عمل آسان کړی. یو زنانه راله درس کې دی ناستو، هغه سیو راوړه، سیو مڼه چاکو ورسره وه. امام صاحب له هغه مڼه م ورکړه، چاکو یې موله ورکړه. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مڼه په میاس کټ کړله او چاکو یې م ورکړه او مڼه م ښځې له ورکړه. ښځه لاړه. شاګردانو ورته وی چې حضرت هغې غریبې درته مڼه م راوړه، سیب ورسره چاکو م راوړه. اوس مڼې سره خو چې چاکو وي د هغې مطلب خو دا ده چې ته به وږې دا به وخورې، چاکو پسې چړې پسې به کوم ځای کور ته منډه وی. امام صاحب ورته وی قمقلو دا سیو د ښځې د خوراک دپاره نو راوړی، د ښځې د یو دینی مسئلې تپوس کو، خو سیب کے شکل میں پوچھ رہے تھے کہ میری ماہواری اور بیماری اس سیب کے چھلکے کے شکل میں ایسی رنگوں میں آ رہی ہے. کله بیماری سور رنگی، کله خړی، کله یو شان، کله بل شان، تر څو پورې به زه مونځ نه کوم. ګور داسې ښځه ده په دین داسې پوهېږي چې امام صاحب نه حیا وردي تپوس نشي کولی، د سیو د پوستکي په شکل کې تپوس کوي چې زما ماهواري حیث چې ورته زنانه وایي په دې شکلونو راځي. حضرت امام صاحب ورته په میان نیم کا، ورته یې وی چې تر څو د دې مغز په شان سپینوالي په دا موده کې نه راغلی هغې پورې مونځونه مه کوه. ښځه لاړه، پوه شوه، هوښیاره شوه. زمونږ ښځې خو په دې پوهېږي چې سر سر تور کړي، زمونږ زنانه خو په دې ګرځي چې په بازار کې لغړې وګرځي. دین نه څه خبر دی. یو ملا صاحب نوم یې نه علم دا علما بیا پېژني، بده خبره ده. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره د زمانې موقوفه کې اوسېده، هغه سره ډېره ورانه وه. یو ځل هغه ملا صاحب ښځې سره ناست و، ګپ شپ یې لګو، سره روان شو. ښځې ورته ویې نن نه پس به تا سره زه خبرې نه کوم. خبرې به نه کوې؟ که ما سره نن نه پس خو څه کې سبا خطو پورې دې خبرې ونه کړې، زه په ما په درېو طلاقو طلاق یې. سړی خو ښځې له همدغه دمکي ورکوي. مطلب دا دی چې دا به ویم ښځه طلاق ونه یېرېږي، خبرې به شروع کړي. بس خو چې دی وی ښځه لاړه کټ ته وخته، بړستنې نیمه د سر نه راته وکړه، نیمه یې د خپو نه راته وکړه او په لاس هوښیار کړي چې اړو خبرې نه کوم. ځه ملا صاحب حقا بکا رہ گیا کہ یہ د مرداره دا سب په جنجال وړېده. ما خو هغې له دمکي ورکول، هغه خو نیمه بړستن د سر نه لپیټ کړه، نیمه د خپو نه، دا پسه جنجال چې لږ ساعت تېر شوی. ښځې سبا ډېر په تیزۍ را روان دی. خدای ته وګوره، خبرې شروع کړه، ګورې 3 طلاقه مې ویلې دي. او 3 طلاقو قصه ګورې بیا ډېره خطرناکه وي. او ښځه او لرې شه نه کوم، خو په خولې غږ نه کوي، په لاسونه اشارې کوي. ښځې چې ورانه شي توبه وباسه. ګورې ښځو سره به ډېره زیاته ګزاره کوئ، ډېره زیاته ګزاره به کوئ. زه دې شاګردانو ته یم ګورې هر چا سره ټرت او ښځې سره نه ټرت. که ګیر شي ورته والله چې سرمن دې وباسي، ګزاره به کوې ډېره. مولانا صاحب ما له یو سړی راغی، ما ته وی چې یاره څه دم راته وښایه، زما کور کې چینې او اوړه او غوړي ډېر زر خلاصېږي، برکت نشته. وی بلا چینې راوړم او بیا خلاصي، غوړي راوړم ډېر زر خلاصېږي، هېڅ برکت نشته، مونځ هم کوو، عبادت هم کوو. ما لکه یو تپوس ته نه کوم، ما ښځې سره کله جګړه دې راځي او کور دې خامخا راځي؟ نه ما یو خو داسې کله کله یاره وایي زما ښځه لږه قمقله د وال ټکول کوو. نو مې تا وایي که تی وی نه نه وایي زه یې ډبوم، وایي سم سرمن ته وباسم. وایي مې بس قصه سمه شو، مې ما ته ستا مرض معلوم شو. وایي هغه څنګه؟ مې ښځه موه، ښځې سره ښه سلوک کوه، نو په رزق کې به دې برکت وي. مولوي صاحب د دې څه مطلب؟ نو مې چې تی ووایي او ته بارود نو هغه غوړي راوالي لښتې کې واړئ، دغه زور ده نه وباسي که نه، چینې راوالي لښتې کې واړئ، مساله راوالي ده نه واړئ. او چې ته راشې ورته ما خبره بلا چینی راوړي، یاره دا چینی دی دا زر خلاصېږي، میلمانه راځي که نه، او دا غوړي دي دا الوزي، دا الوزي. نو ښځو سره به ډېره زیاته ګزاره کوي. دا ګورې زه هسې خوشطبي کوم، خو د پیغمبر مبارک د وینا مطابق ویم. رسول الله مبارک فرمایي الا فاتقوا الله فی النساء، خبردار د ښځو په حق کې د الله نه ویریږئ. انهن عوان فی ایدیکم، ستاسو لاسو کې قیدیانې دي. فاستوصوا بالنساء خیرا. نو به هر کیف ملا صاحب ښځې ته
وی چې سبا پورې د خبرې ونه کړې نو ته په ما طلاقې ښځې خبرې نه کوې اوس اخره کې سوچ وکړه چې مسله خو ما ته معلومه ده که سبا راوخته او دې خبرې ونه کړې نو بس طلاق شو 3 طلاقه دي او که چېرته سبا نه مخکې وکړې طلاق به واقع نه شي خو دا مرداره چې خبرې نه کوي څه وکړم امام ابو حنیفه صاحب پسې لاړ دروازې ورته وویل هغه تهجد مونځ کوو اواز یې ورکړه څوک یې فلان کې ما هلکه خدای ته وګورم تا نه د شپې هم نه خلاصېږم هغه وایي نه حضرت راغلی معافي غواړم یو جنجال کې ګیرې دقسې مې ښځې ته ویلي دي اوس ښځه خبرې نه کوي وایي ښځه زه درځم ته ورسره کښېنه خبرې کوه دی بیا راغی ښځې ته منت کوي ښځې د خدای خاطر وکړه هغه د سبا ګورې په تیزۍ را روان دی ګړی خو بیا ښځه مقته لاسونه لقوي ما خو درته وایي چې ګیر شي ورته نو بیا ټینګ شه بیا امام صاحب پسې منډې کړې امام صاحب د خدای خاطر وکړه که څه چل کولی شم که نه چې زه څه وکړم ورسره راغی چې راغی امام صاحب وایي زه کښېنه ښځې سره د جومات په دیوال خوا کې ودرېده او امام صاحب بانګ را پرېښود سبا لا نه دی ختلی الله اکبر الله اکبر بس ښځې وی چې بانګ خو هله وی چې سبا راوخېږي بړستن یې مخ راوچت که حقه د سبا راوخت ملا بانګ وی تا نه خدای خلاصه کړم امام صاحب آواز ورکړه سبا نه دی ختلی خبرې دې مخکې وکړې بانګ مې راته مخکې ووی یو خارښتي و خارښتیان خو پېژنئ ما ته وی دا خو ظلم وکړه امام صاحب مې ظلم یې نه دی کړی دا 2 کسو کور یې بچ کړ نو امام صاحب هوښیار انسان و صاحب بله واقعیت یې د سره دی دومره هوښیارتوب زمارونه عبادت گزار څومره الله نو چې د امام ابو حنیفه تاریخ ګورم د هغه د عبادت نو زه حیران شوم ټوله شپه به الله ته عبادت کو جړل به څنګه به جړل چې کله پېشمنې به شو بیبي یې وایي بیبي وایي چې پېشمنې به شو نو قبلې ته به مخ کړې نو اوږده ږیره وه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نو دا ږیره به یې داسې اوچته کړه دا ږیره اس بالوں کو پکڑ سفید رشتے نا اس کو پکڑ کر ویسے بالوں کو اٹھاتے اور جڑل با اور سبے وے یا اللہ یا رب نعمان ابو حنیفہ خالی ہاتھ آپ کے ہاں آ رہا ہے کچھ بھی نہیں اللہ کچھ بھی نہیں اللہ ابو حنیفہ نعمان کے سفید ریش کا پروردگار احترام کرنا ہوگا آپ پر دے احترام بکے اللہ دې سپینو ډکو احترام وکړي واقعي خبرې پسې خبره یادېږي یحیی ابن اقسم چې کله وفات شو چا خوب کې ولید وی څه وشو وی چې الله ته مخامخ شوم نو الله راته وی څه دې راوړي دي وی ما ورته وی چې ما د معمر نه اورېدلي هغه د زهري نه اورېدلي هغه د عروه نه اورېدلي هغه د عایشې صدیقې نه اورېدلي دي او عائشہ صدیقہ د حضور پاک نه اورېدلي دي او حضور پاک د جبریل نه اورېدلي دي او جبریل تا نه اورېدلي دي حدیث قدسی دی چې ته وایې ما له سپینو ډکو سره څوک راشي نو ما له حیا راځي چې عذاب وله ورکړم دغه سپین ډکې راوړي وی الله راته وفرمایل چې یحیا تا ته معمر ټیک ویلی دی معمر ته زهري ټیک ویلی دی زهري ته عروه رښتیا ویلی دی عروه ته عایشې ټیک ویلی دي عایشې ته حضور پاک ټیک ویلی دي حضور پاک ته جبریل ټیک ویلی دي جبریل ته ما درست ویلی دي ځه د دې سپینو ډکو د خاطره ما وبخله جنت ته ده دا سپینه ډکې به مخکې کړل ابو حنیفه به ژړل الله پاک ژړا وکړې الله وژاړئ خدای ته فويل للقاسية قلوبهم عن ذكر الله أولئك في ضلال مبين علم په سړی کې جړه پیدا کړي ویریږي سړی اخرت نه خبر شي لو تعلمون ما اعلموا لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا حضور پاک فرمایي ما ته معلوم دي تاسو ته معلوم شو بیا به مو جړه ډېره یو خندا به مو کمه قاسي قلب سخت زړه د الله نیک وخت نرم زړه د الله خوښي زما وروڼو جاړئ الله ته لغوندې وجاړئ الله ته
حضور پاک فرمائی عینان لا تمسہم النار، اور بے نہ ٹچ گئی. عین تحرس فی سبیل اللہ، یہ وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں حفاظت کرنے والی ہے. وعین بکت من خشیت اللہ، وہ آنکھیں اللہ کے ڈر کی وجہ سے خوف کے مارے آنسو بہائیں. آنسو بہاؤ رب العالمین کو، رونا سیکھو علماء سے. نیک لوگوں کے مجلس میں بیٹھ تک آپ کا دل نرم ہو جائے گا، اللہ کا ذکر کرو دل نرم ہو جائے گا، آخرت کی فکر کرو دل نرم ہو جائے گا، موم ہو جائے گا. آنسو آئیں گے آپ کے، آنسو سے آنکھیں آنسو بہائیں گے. اگر یہ نہ ہو، دل سخت ہو، سخت. ویل للقاسیۃ قلوبہم عن ذکر اللہ. علماء فرماتے ہیں کہ جہنم میں ایک طبقہ ہے، اس کا نام بھی ویل ہے، افسوس نام وغیرہ اور بھی معنی ہے، اور وہ اتنا خطرناک طبقہ ہے کہ روزانہ جہنم 70,000 بار اس طبقے سے خود معافی مانگتا ہے. وہاں جائے گا سخت دل. علماء کے مجلس میں بیٹھا کرو، صالحین کے مجلس میں بیٹھا کرو، ذاکرین کے مجلس میں بیٹھا کرو. بہر کیف زمارونو اللہ پاک دا اغا اب یعقوب نسچے جوڑ کا امام ابو یوسف دا ہارون الرشید قاضی القضات چیف جسٹس چاہتا چی منگ چیف جسٹس وائی. نو ہارون الرشید تے یوزن پل طباخ حلوہ پخ کرے وا، او دا مختلف قسم دا چکے مکے او دا پستے او بادامونے ورکے چولی. چاہ غرونن وی دا سشے دے، وی دا غا طباخ لنگری تالا خاص ڈش پخ کرے دے حلوہ دا چین اغینے یو نوڑے واغشتا دیر علاوہ. وی زبت سشم دے باندے دا یو سے ابو یوسف لا قاضی صاحب لے اسے چاہے غوخری کہ دا غد دماغ پہ تکڑشی چی ردین خدمتو کی. مونگو چی کم اڈوڑے اسو دی مولا صاحب لے اسے کمزوری شیوی چی دا مونگ دا خوراک نی. بھئی دا مولانا صاحب مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دی کلی دی غالباً ما خو یو شل پندیش کالا مخ کی قتل دی دے تسہیل المواعث کشتا غالب گمان دا دی. وی اوزے کی یو مولا صاحب دے رہو نو یو کورنا والا کیر راگے کیر ناغا معشوم تو یا غویڑ کی تا کہ میں نے تو یہاں سالوں گزارے ہیں، آپ کے گھر سے تو میں نے بھی تک کچھ بھی نہیں دیکھا، یہ کہاں سے آپ نے راستہ بول کر میرے لیے لائے؟ نو دا معشومان خود جھوٹ نہیں بولتے بچے. اس نے کہا یہ اس کو کتے نے وہ جھوٹا کیا تھا نا، کیا ہے سپی جھوٹا کڑے ہوا. نو مور میں وہ استاد جی لیا اسا اگا کاسو چتکڑا اور دیوال تیویشتا خر بچیا جس پی جھوٹا کی مال روڑے. معشوم جڑل زمان پلیٹ تیمات کو میرا رکی رکی بھی ٹوٹ گیا ہو یہ چگے جوڑے کڑے اگوائی سے خدای کو سرولا محلہ دے رامان دے خبر کر بلا بدل والم دا ستا دا جنت نا روڑے وخو رکی بے ماتا شو نکنا دا زماغا رکی بے دا چی دے کے دے پیشوگان اس پوتا ڈوڑے ماتو. وہاں شرف علی سے بھی پلیٹ بھی بہت بہترین اور کانا بھی بہت بہترین. یادو ساتے خواب شاملی کلی دا قائد دا بابو گورا دا ٹکیو گونا چی کم انسان دا علماء من حیث العلم توہین کئی دا ایمان نخلاص. ما بلو دا امام احمد ابن حنبل حالات کا تل نو دا احمد ابن حنبل نے اس سڑی تپوس کئی وہی بعض خلق علماء کی پیچھے گالی دیتے ہیں، ان کا کیا حکم ہے؟ علماء کی پیچھے گالیاں دیتے ہیں، کیا حکم ہے؟ احمد نے فرمایا زندیقن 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 اور مجلس سے اٹھ گیا. بے ایک آدمی اللہ اور قرآن اور اللہ کی دین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی خدمت کر رہا ہے، تم ان کے پیچھے گالیاں دے تو اللہ ناراض نہیں ہوگا؟ تو آغا ہارون الرشید وی دایو سے قاضی ابو یوسف لا چی غلال الوا توقتل آغا دا امام صاحب خبر ورياد شوا وی دا مور واخلا مور ورسانا ناستا
بچې دا څه دي وی تا زما اخره که نه لغونې چې هغې وخوړه وي زما د استاد ابو حنیفه خبره دې یاده ده خوراک او نرم یې زده کړی دی اوس د پستې او د بادامو او د چلغوزو حلواګانې فالودې خوره مور یې وجاړل ابو یوسف ستا د استاد ابو حنیفه په قبر دی الله انوار نازل کړي داسې هنر یې درته وښو چې نن د بادشاه خوا کې ناست دی ستا د وجې زمونږ عزتونه کېږي زمارونو علم هغه څیز دی چې په دنیا کې به هم دله خدای پاک عزت درکوي او آخرت خو یې پرېږدوه آخرت کې خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرب او د پیغمبر د نزدېکت ذریعه ده نو څومره دوستان چې دلته ناست یې موجوده چې څوک ناست یې ټولو نه دا درخواست دی که څوک د اوس نه کولی شي د دین علم حاصل کې علم زده کې او که چا لوی وي او تاجران وي نور وي نو قصد وکړئ په خپلو بچو او پنوسو د قرآن او د دین علم به کوئ که خیري لاس اوچت کې انشاءالله وایې نئی شوق سے پڑھو نور شوق سره نه نه یاره دا آواز خو دما نه دی خوښ شوق سره آواز به کوئ شوق سره انشاءالله وایې جزاک الله نو زمارونو دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده نن دغه بچي چې دا ستاسو مخکې ناست دي د دې والدین د دې مور د دې پلار د دې رشتهداران هغوی ته هم زه خراج تحسین پیش کوم او ګران قدر محترم جناب مولانا نقیب الله آغا صاحب حفظه الله هغه ته هم خراج تحسین پیش کوم دا ګوره چې د والد صاحب په نقش قدم دی ناست دی د پلار دعاګانې ورسره دي دا د بچی موږ سره نن دغه څه نوم دی لکه ما نه نوم هېر شو نادر آغا صاحب شو جی اسرار الله صاحب موږ سره یو ځای راغی دور حدیث کې موږ سره طالب العلم دی الحمدلله او یو بل هلته کې موږ مازدیګر یو ځای کې مونځ وکړو په دغه کې سورابګوټ کې هلته یو مدرسه هم دوی ته چا بخلې ده سورابګوټ کې هغې هم الحمدلله څومره د الله پاک کرم او د خدای فضل دی یو ډېره ښکلې جومات او اعلی مدرسه را د دې اهتمام هم ورسره دی او د هغې اهتمام هم ورسره دی دا دومره ګڼ حافظان دي او درس نظامي هم د 5 درجو پورې ماشاءالله درس نظامي او بیا هم یوازې دا نه دا د 5 درجو پورې چې کم طالبان دلته فارغ شوي دي دا بیا تللي دي په نورو مدرسو کې علوم حاصل کړي دي او دورې یې کړي دي عالمان ته جوړ شوي نو الحمدلله د نه د برکته نن تاسو هم دلته ناست یې زم دلته ناست یم هغه سیدي بیان وکړو او زمونږ د دارالعلوم حقانیې چې کوم زمونږ د مولانا سمیع الحق شهید او مولانا حامد الحق صاحب دي برخوردار مولانا عبدالحق ثاني صاحب هغه هم ګوره پکې دارالعلوم حقانیې شرکت وکړو هر کال دغسې ښایسته مزیداره جلسه روحاني اجتماع کېږي الله یې دا قبوله وګرځولی کړي او ستاسو زمونږ په بچو کې دی الله پاک حافظان او عالمان پیدا کړي اخیری او حدیث ما ویلی او تاسو ته د هغې ترجمه وکړم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ترکت فیکم امرین وی 2 شیان مې درته پرېښي دي لن تدولوا ما تمسکتم بهما تر څو مو هغه قابو کړي وي او په هغې مو عمل کړي وي هغې باندې منګولې لګولې وي وی ګمراهان به نه شئ کتاب الله و سنتي یو د خدای کتاب یو زما سنت د پیغمبر علیه السلام نو دغه دواړه څیزونه نن علماو په لاس کې غښتلي دا د حضور پاک طریقه ده او چې طریقه د مورث دا څوک په لاس کې والی هغې ته وارث وي دې نه علما معلوموي چې عالمان او حافظان قاریان دا د حضور پاک وارثان نو تاسو هم دغه هیله لرم چې که خیري په خپلو بچو به علم کوئ او د رسول الله مبارک وارثان به ترې جوړوئ او دغه اداره ده د آغا صاحب د محترم ما تاسو ته وي د قرآن مدرسه هم ده د دین مدرسه هم ده او یو خانقام ده د تصوف یو خانقام ده او کاکو حاجی صاحب د رحمه الله د هغه د نقشبندي یو زیر اثر هم پاتې ده نو دې سره به تاسو خپل تعاون به هم کوئ ورسره ښه داسې به نه تاسو کراچۍ خلک
او ښه الحمدلله تاجران یې، نو دې سره به د اخلاص ته تعاون هم کوئ چې څومره تاسو تعاون وکړو، ستاسو په تعاون دا مدرسه وچلېده، الله به اجر درکوي. الله یې دې مدرسې له مزید ترقي ورکړي، الله دې کامیابي او کامراني ورکړي، او د آغا صاحب نقیب الله صاحب محترم د هغه د ټولو بچو په عمرونو کې الله مزید برکات واچي. ما سره چې کوم زما ملګری راغلی دی حاجی سلیم آغا صاحب، اللہ دے غلم د خیر برکت عافیت زندگی ورکی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. پا جمع باندے ٹول یوزل درود شریف ہوا ہے. مصلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد. خجیدہ دیوئی کہ دا علماء دیر تعداد راغلے دے او غید احادیث مبارک اجازت غوانی زما دا طرفنا دغه علماء کرام چې څوک زمانہ متمنی دی دا احادیث د اجازت، وہ ساتھی وہ علماء جو مجھ سے احادیث کی اجازت کے طلبگار کے وہ متمنین ہیں، تو میرے طرف سے ان کو احادیث مبارکہ کی اجازت ہے. بس میں صرف 4 اسانید آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میرے اساتذہ زیادہ ہیں، لیکن ایک ہے میرے استاد اور میرے شیخ مولانا عبدالحق رحمۃ اللہ علیہ، ان کے شیخ تھے مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے شیخ تھے شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے استاد تھے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، اور دیگر بھی تھے. میں مشہور سند ذکر کرتا ہوں، اس میں اور بھی علماء تھے. ان کے شیخ تھے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد شاہ عبدالغنی مجددی رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے استاد تھے پھر شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد نے شاہ ولی اللہ رحمہ شاہ محمد اسحاق. مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ کے استاد تھے شاہ محمد اسحاق اور شاہ عبدالغنی کے استاد، اور پھر ان کے استاد شاہ عبدالعزیز تھے، ان کے استاد شاہ ولی اللہ تھے. دوسرا سند جو ہے میرے دادا مکرم مولانا شاہزادہ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بہت بڑے عالم تھے اور 57 سال اس نے حدیث اور فقہ کی تدریس کی تھی، اور 1 روپیہ تنخواہ اس نے نہیں لیا تھا، اور اس کا جو روح قبض ہوا تھا سجدے کی حالت میں قبض ہوا تھا. اور ایک صوفی شخصیت حاجی صاحب ترنگزی رحمۃ اللہ علیہ ان کے خلفاء میں سے تھے، اور مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان دونوں کا استاد مولانا نصیر الدین غرغشتوی رحمۃ اللہ علیہ تھے. وہ بہت بڑے عالم بھی تھی، صوفی بزرگ بھی تھے. ایک تو علماء کے لیے ایک بات میں بیان کرتا ہوں، مولانا نصیر غرغشتوی رحمہ اللہ کا ایک خاص شاگرد تھا مولانا سربلند خان. وہ آدمی تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خواب میں بہت زیادہ ملاقاتیں کر رہے زیادہ. مجھے بتایا کہ میں نے غرغشتوی رحمہ اللہ کی بہت بڑی خدمت کی ہے، تو وہ فرماتے تھے کہ مجھے آپ شیخ نہ کہ مولانا بھی نہ کہے، مولوی کہے. ہم کہتے تھے مولوی نصیر الدین. تو ہم نے بار بار پوچھا کہ حضرت کیا گناہ ہے شیخ لفظ، شیخ الحدیث شیخ التفسیر مولانا؟ کہ نہیں گناہ نہیں، لیکن مجھے یہ لقب پسند ہے، مجھے مولوی کا لفظ کا ہے. تو پھر جب میں نے آخر بار اس سے پوچھا کہ حضرت یہ راز تو مجھے بتاؤ، تو مولانا نصیر الدین غرغشتوی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ میری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہزاروں بار ملاقات ہوئی ہے، جی سینکڑوں بھی نہیں، ہزاروں بار خواب میں. اور جب بھی ان کی ملاقات میرے ساتھ ہوئی ہے تو مجھے مولوی لفظ سے وہ پکارتے تھے، مولوی نصیر الدین، مولوی نصیر. ایسی شخصیت تھے وہ. ان کی بھی بہت واقعات ہیں. اور پھر ان کا استاد تھا مولانا حسین علی پنجابی رحمہ اللہ، اور بھی تھے لیکن ایک خاص سند ہے اس کا. اور وہ علامہ رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ کا، اور وہ مولانا شاہ عبدالغنی رحمہ اللہ کے شاگرد تھے. اور میرا استاد تھا علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ، جو دارالعلوم دیوبند میں شیخ التفسیر تھے. اور ان کے 2 استاد مشہور ہیں، ایک علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، ایک شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ. اور دونوں کے استاد شیخ الہند تھے مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ. تو یہ تھوڑا سا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا. تو میری طرف سے او علماء کرام او فضلاء
جو مجھ سے احادیث کی اجازت کے متمنی ہے، میرے طرف سے ان کو احادیث مبارکہ کی اجازت ہے۔ میرے بھائیوں، جو علماء ہیں ان کے لیے میری درخواست ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اس دن کو امت کو پہنچائے، پھیلائے، اور سلیقے کے ساتھ، وہ سلیقے کے ساتھ۔ اللہ کی قسم بہت زبردست فتنے کا دور ہے، اور جیسے آغا صاحب نے فرمایا، یہ موبائل، یہ مصیبت، یہ دجالی فتنہ ہے۔ اس دجالی فتنے کی وجہ سے کفر اور الحاد اتنے تیزی سے پھیل رہا ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ میں تو جاتا ہوں بیانات کے لیے یونیورسٹیوں اور کالجوں کو۔ پہلے جب میں کسی یونیورسٹی اور کالج کو بیان کے لیے جاتا تھا تو میں پوچھتا تھا کہ کون سی موضوع پر بیان کروں، تو اکثر و بیشتر فرماتے تھے وہ اسکول کا جو پرنسپل تھا یا کالج کا پرنسپل تھا یا وائس چانسلر تھا یونیورسٹی کا، کہ اخلاقیات کے متعلق اس طلباء کو کچھ کہیں، اس لیے کہ یہ کوئی ایجوکیشن وغیرہ ہوتا ہے، یہ لوگوں میں اخلاق کی کمی ہے اسکول کالج میں۔ ابھی جب جاتا ہوں خود کہتے ہیں کہ مولانا صاحب رد دھات پر بیان کر، رد الحاد اور رد قادیانیت پر بیان کرو، اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے کہ نصف سے زیادہ طلباء یہ ملحدین بن چکے ہیں، اور جوق در چوک لوگ قادیانی بن رہے ہیں اس سوشل میڈیا کی مصیبت کی وجہ سے۔ تو میرے بھائیو، یہ ایک فتنہ ہے۔ ابھی تو ہمارے وہاں KPK میں ایک اور فتنہ پھیل رہا ہے، بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، انکار حدیث والی فتنہ۔ کہتے ہیں کہ یہ بخاری، یہ تو ایک آدمی کا لکھا ہوا کتاب ہے بخاری۔ بھائی آدمی کا لکھا ہوا، یہ ترمذی نے تو ایک عام آدمی نے لکھا ہے۔ آپ قرآن نہیں پڑھتے اور ترمذی بخاری کا زور لگا، یہ تو آدمی نے لکھا ہے۔ میں نے کہا بے وقوف کے بچے، قرآن بھی آدمی نے لکھا ہے، یہ تو اللہ نے نہیں لکھا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگردوں نے لکھا ہے۔ یہ ایسی ویسی باتیں کرتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں میں عقلی دلائل سے رد اس پر احادیث کے بالکل ایسا پھیل رہا ہے کہ لوگ احادیث کے منکر ہے، بالکل عذاب قبر کے بالکل منکر ہے۔ تو یہ ایک فتنہ ہے۔ میں اپنے علماء کرام سے یہ ملتمس ہوں، التماس کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ خدا سلیقہ کے طریقے سے اور ادع الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ، آپ کے فرائض میں یہ ہے کہ جمعہ اور عیدین کے بیانات میں اور ایسے تقاریر میں کوشش کریں کہ اس عوام کو، اس بچوں کو، اسکول اور کالج کے بچوں کو اس گند سیلاب سے اور یہ کڑوی جو یہ پانی ہے اور موبائل کے ذریعے پھیلتے ہیں، اور یہ عریانیت کا ایک سیلاب بہہ رہا ہے، ان سے کوشش کرے کہ یہ بچا دیں۔ اور الحمدللہ جب میں نے آپ کو کہا کہ اپنے بچوں کو یہاں داخل کریں، مقصد یہ ہے کہ آپ کے بچے عالم بن جائیں، حافظ بن جائیں، خود بخود الحمدللہ یہ ایک کشتی نوح ہے، اس سیلابوں سے بچ جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمارے علماء کو دین کی درس و تدریس اور نشر و اشاعت کی توفیق عطا فرمائیں۔ آپ سب جو ساتھی یہاں آئے ہیں، اللہ آپ کو دین و دنیا کی بلائی نصیب فرمائیں، آپ کے بچوں میں اللہ عالم پیدا فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ اگر کوئی بیمار ہیں آپ میں اور گھر بار جتنے بھی ہیں، اللہ شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔